د مشاعرې په دې برخه کې اورنګ نشته دی. نسیم ستوري ته بلنه ورکوم چې راشي او د هغه خپل شعر تاسو واورئ. نسیم ستوري د شعر څخه مخکې به د پلار مې یو څلوریزه ووایم. مطرب یم ما د سولې مست د خپل رباب په شرنګ یم، مطرب یم ما د سولې مست د خپل رباب په شرنګ یم، سوله مې ناره ده او د جنګ سره په جنګ یم، زه قلم نه توره جوړوم توره ترې غواړمه، توره د قلم په لاس ولاړ د قام په ننګ یم. د شعر سلیک دی د سبا باد. زه د سبا باده پښتونخوا ته مې سلام ویسه، زه د سبا باده پښتونخوا ته مې سلام ویسه، ځمکې د یوروپ نه د نسیم ستوري کلام ویسه، وایه پښتنو ته ویښ بیدار شئ حرکت وکړئ، شئ په یو مرکز راغونډ او مینه محبت وکړئ، کور کلی ودان کړئ د قلم ټول خاوندان شئ ټول هم، پرېږدئ تربګني او ټول په مینه رقابت وکړئ، شکور د مینې ډک کړئ دغه مینه ګام په ګام ویسه، ځمکې د یوروپ نه د نسیم ستوري کلام ویسه. سپین کپن تیار کړه شیطانی خوی د دشمن ورکړه، ورشه په وطن باندې دشمن مو د چمن ورکړه، ته د سبا بادي د زرغون فکر فسا ورشه، جنگ مخ کړه ورتور او دغه جنگ مو د وطن ورکړه، سپینه شکوتره هم د سولې یو پیغام ویسه، ځمکې د یوروپ نه د نسیم ستوري کلام ویسه. شګې ورته باد کړه د غلیم سترګې ړندې کړه ته، ژبه یې کړه غوسه د غلیم غوږونه پرې کړه ته، و د سبا باده د غلیم ته زوړ تاریخ یاد کړه، ذهن یې هم شل کړه دا غلیم اوس بې پردې کړه ته، توره شپه رڼا کړه ته سپوږمۍ په سر د بام ویسه، ځمکې د یوروپ نه د نسیم ستوري کلام ویسه. وینه مو بهیږي په وطن باندې غوبل جوړ دی، عقل تاوانی دی چې سنگار وجود ته چل جوړ دی، مشر کشر نشته ملامته څوک ځان نه بولي، مشر کشر نشته ملامته څوک ځان نه بولي، بس غلیب ولسته مقابل کې بد مورچل جوړ دی، ته د دوی امسا شه د ولسته د وخت جام ویسه، ځمکې د یوروپ نه د نسیم ستوري کلام ویسه. مننه. ماما د ماما په خوښ به یو شعر ویم. راځئ چې حج ته لاړ شو شیطانان په کاڼو ولو، راځئ چې حج ته لاړ شو شیطانان په کاڼو ولو، چې قام سو خرڅوي هغه مشران په کاڼو ولو، درشل د پښتنو ته چې په بد نظر کاته کړي، درشل د پښتنو ته چې په بد نظر کاته کړي، باچا که د جهان وي دا انسان په کاڼو ولو، او ستا کړه کار چې اخلي دا وپرې د خپل ځان کړي، راځئ د داسې خلکو خو ایمان په کاڼو ولو، ستا کړه کار چې اخلي او دا وپرې د خپل ځان کړي، راځئ د داسې خلکو خو ایمان په کاڼو ولو، او د بل ډول ته ګډېږي او د خپله ډوله لري، نسیم ستوری راځه ده غلامان په کاڼو ولو.